السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی نظر الگ. امید لرم چې تاسو بخا او روغ وي. دا ټیم موږ سره را سره دي ډېر ملګري چې هغه به تاسو سره چې کوم دی ډېرې ښایسته خبرې کوي او ټول سهار وختي را وتي دا یې ناستې دلته زه به تاسو ته ښیم. دا ټول السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه ملګرو خی طبیعتونه خو دي؟ موږ تاسو ته ان شاء الله تعالی د خپل کلی د کوم ښکلا چې دا به تاسو ته ښایو. خو د دې نه مخکې یوه خبره وکړم، موږ چې دلته راتلو څنګه رالو نو سهار ټایم کې موږ چې کله تلاوت وکړو نو احسان بھائی لږ جماعت کې لږ آرام فرمایو. نو په دې کې نعمت الله وی چې دا لږ خو آرام کوي او موسم ډیر زبردست دی، لکه بره چکر نه لګو. نو په دې کې موږ سړی د خپې نه لږ داسې وخوځو او راپام سو داسې بارم را روان کو. ایسته رانه کور ته لاړو، چې کور ته لاړو بیا پسې ورلو کور ته را روانم کو، ځکه چې موسم ډیر زبردست دی او داسې بره رالو. نو دې ځای نه تقریبا مکمل زموږ جندول ښکاري، تاسو ته موږ وښایو. دا زما د رایټ سایډ ته معیارو دی تقریبا، د دې نه مخامخ چې کوم مور غر ښکاري د دې نه شاته تې مرګره ده. او داسې نور هم ډېر زبردست کلي دي، او سمر باغ دی، مونډه دی، کوټکې دی وغیرہ، ډېر زبردست کلی دي. نو دا به تاسو ته زموږ احسان الله به ان شاء الله تعالی ښایي. او تاسو به ویني څومره چې مسافر ملګري دي، څومره چې د دې علاقې سره ناشنا دي، نو هغه به ویني. او کیدای شي چې بیا ولا چکر ولا مراشي، ځکه ډېره ښکلې علاقه ده. او موږ داسې ځای ته راغلي وو چې په دې ځای کې تقریبا زموږ چې کوم وړوکوالی وو، نو موږ به داسې راتو دلته کې یو ګراؤنډ دی ان شاء الله تعالی، موږ به تاسو ته ښایو په هغه کې موږ ګیم کوو. داسې ده کنه سر؟ او داسې چې کوم ټیم کې زموږ نه چې کوم مشران وو، موږ به اول هغې سره راتلو او هغې نه پس چې کوم دی بیا موږ په خپله، موږ مشران چې کوم دی لږ ډېر به را سره وو، بیا به موږ په خپله راتلو هغې سره. او کسان به ډېر راتلل داسې علاقو نه، معیارو نه به هم کسان نه تلل، شکرتې نه به هم کسان نه تلل، داسې بانډو سیډ نه به هم راتلل، ملا بانډه، اصیل بانډه وغیرہ، دا خوش مقامه، داسې توپان شاه ډېر ټیمان به راتلل. او خاص کر به د اتوار په ورځ باندې موږ یوه ورځ به هم ټاکله چې یاره دې په ورځ به چې کوم دی موږ ټول ملګري راټولېږو او داسې ګیم به کی. ملګرو څنګه چې تاسو ته موږ ویلي چې موږ به ګراؤنډ ته ځو، نو موږ اوس ګراؤنډ ته راغلي یو. داسې کې به تاسو ته ګراؤنډ ښایو، دا زبردست ځای یو، خو د ډېرې مودې نه شړ دی او دا یې پیچ دی، پیچ هم خراب شوی. تاسو وګورئ یو کټم پکې خوا ورانه پرته ده. او تو احسان الله بھائی تاسو ورته وښایه څومره. احسان الله بھائی دلته خوځو، ډېر زبردست اوبه بهېږي، هغه هم د ملګرو ته ښایو. ٹھیک ده کنه؟ صحیح ده. بالکل الله دې وچغاتې. ها احسان الله دې وږي.